د داسې خبرو په اوریدو باندې مونږ نور هم خپه شو. د ریحان زیب د زړه داسې ارمانونه چې د هغه پلار په میډیا سره شریک کړي دي. میډیا باندې د هغه د پلار یو نوی انټرویو راغلی ده چې تاسو به یې وګورئ. د ریحان زیب پلار څه ویلي دي چې زما د زوی کوم ارمانونه وو چې هغه ځان سره ګور ته یوړل، نو تاسو به په دې ویډیو کې وګورئ. خو ویډیو خامخا تر اخره وګورئ. قدرمنو، تاسو ته معلومه ده چې 15 یا 16 ورځې وړاندې کله چې ریحان زیب په ډېر بې دردۍ سره شهید کړی شو، د هغه ورځې نه واخله تر اوسه پورې خلک پر ریحان زیب باندې د غم اوښکې تویوي. ریحان زیب پسې خپه دي ځکه چې د هغه ځوانۍ ته چې خلک ګوري نو یقینا چې د سړي زړه خپه شي. بل اړخ ته د هغه پلار په خپلو خبرو کې ویلي دي چې د هغه نه یو ځل په اسلام آباد کې میډیا والاو پوښتنه وکړله چې ستا په زړه باندې څه ارمان دی. نو هغه ورته وویل چې نه مې په زړه څه ارمان شته او نه په زړه ارمان لرم، خو یو خدمت کول غواړم او هغه دا چې د خپل قوم خدمت وکړم او خپل قوم زما مخ په وړاندې لاړ شي، یو عزت عمومي. هغه دا هم ویل چې د خپل ځان عزت غواړم او د خپل قوم عزت غواړم ځکه چې پښتانه ډېر وروسته پاتې دي او غواړم چې پښتنو دپاره څه کار وکړم. بیا په دې باره کې د هغه نه نورې هم پوښتنې شوې، خو یو ډېره لویه پوښتنه چې په دې سره زموږ زړه هم خپه شو او هر یو بچی غواړي چې خپل مور پلار دپاره دغه منډه ووهي. نو هغه دا و چې هغه نه پوښتنه وشوله چې د مور پلار باره کې دې څه خیال دی. نو هغه وویل چې مور پلار مې ډېر بوډاګان دي او د هغوی دپاره مې دا خیال دی چې دې کال الله پاک وس راکړي او زه هغوی د حج دپاره ولیږم. نو یقینا چې یو انسان خپل مور پلار سره مینه کوي، نو هغه به ضرور د خپل مور پلار دپاره دغسې تاثرات لري او دغسې اراده به لري. نو الله تعالی دې د هغه د زړه دغه ارمان پوره کړي اگر که هغه وفات شوی دی او هغه شهید شو. خو که زموږ ستاسو کې د هر چا هر څومره وس کېږي، نو د هغه والد صاحب سره رابطه کولی شي او هغه دپاره د حج امکانات برابرولی شي. دا به د ریحان زیب سره یو لوی ښېګڼه وي چې که څوک د هغه مور پلار حج دپاره ولي.